سلام علیکم دوستانو د مردان یو بابا دی او د مونږ بزرگ دی د تورو معیار دی او د کین بلا دی ته دی ټیکسی چلی دوستانو دی کانی فری د دوه سوال نه راځي تاسو چې دی بابا سره ملو شو سلام علیکم بابا وعلیکم السلام بخیر علی ملمنو څنګه بابا خی طبیعت کې خدای ما وردی دی د دوه سوال نه کانی فری ها نو سم مساله خدای ته نی او ګردې مور دی ودا مې دا دی صحیح غوري وخت ټیک ټاک ها پتا ته موږ ځکانی وخه او خو خو بابا دا خوري غټ کړي دي دې مسله دي دا نه دا خو زه واړو کوم دا خو دې تاسو یو خوري او دا ته ډېلی خوري څه لکه څه ټایم کې لوشي لکه د ورځې دا ته نیم پاو او دادا سر موجودی گاڑی کی موجود چرتا دی ما گاڑی کی مو کور مدا ما سر دوت دی نو کی بلا او دا او دا کانی نو ولای دا کم درتا سو دا دې پاندو مانډو کې دا کمران چې کم دي صفا صفا دی نا هغه کې دا مې لاوي کې دې ته پت کان وي ها او بیا وین دے بیا وین دا ما بیا مې دا کما ها نو نور ته خي اورت دو نور وکړي مو چې صفا کی ها بیا ګوته کې بند کم بیا یو یو ګوته کور یو ګوته ما او تاسو نوم څه دی لیکت ادا خو ما اوریدلی ویډیو دا بابا کانی فری ما وی دی بابا سره ملاوی وو مو بس نن را ما وی دی بابا له ویډیو مو کو شکریا ها به سنو او کور کې معلم نه تنه کاریږي نا بچی را نه کلا کلا دا سه ګټه اخو دی خو دی خو دا ما وته د خوې پته ده نو دا بیا را میدان ته کی ها ها دني خپه دی بچی می پته دی ها ها دا ما او دا به دا خو ستاده ته اوس پر خو دی نه شي لګا کنه ها واو ولکه بیماری بیماری ده نه ده نه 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 صحیح ده صحیح ده پتا څه سوې مرګرو دې په بارا کې دا نه دې بابا دته دا کاني خوري را مونږ هم ته منې کوو بس بابا وې دا زما دته شي دا زو نخرم بیا مر ډېر غو سره دې په دې باندې او بابا راځي دې ته ټیکسي ټیکسي کلی بس مدار دې په سره کب شپ لګې نو په دې دا کب لګې په پر شای شو دا تاسو مولې دا دې مرګرو مولې وې وسه لګې تاسو وای بې جان یارا مو کو مشر ما کو ته منې کړو خو به په شورو واښولنو بس الله دې صبر کینو ها ها دا بس ټیک ته دوستانو